هنا وهنا هنا وهي سنجي هنا مرة مرة عجار. السلام عليكم جران من أبارو ملغرو دوستانو زخبر بيش نمرالا نو امي جور کرده دا شاید تاس سر نوی ریر بزما بيش سر اشنا نو اي کتل بمو نوی کنا گرام نه اي تاسو نو انشاءالله کمی بیگی با مغا ملتا خلق دی ما پا نم ایڈیانی جوڑه وی دیبارم جان پا نمی جوڑه وی پیجون جوڑه وی لکه فانی جوڑه وی کنه خپلا کلی و دیشه بکی ده غلط کار ده اخه کار نه والیکم سلام لکی نوری شرین خیل سیف منان خوشحال و سکور دیودان اصو دیبارم جان پا نامه ایڈیانی جوڑی کردی دی دمر تا غلط غلط استون که اتا سیاست تا دست دا سن اولی چو بنوائی چیارا برام جان خوی و اندر من دا غا دی دمر غر سیاست سرائی ساڑی که نداری و دا خلقی بسی غلط استعمالوی و اب انشانه ایس پا برام جان که بدا کارن نوی مطمئن وسی بیا خیر دکم مبارزه و کی وده کی اغاز خبر نبو خب نرمان سر مبارزه خیم نه نو و علیکم السلام دلتا نسی جون زیاد شی کنه وزی چی عزوز زر تیری کی نو خبرم پده که ولی چی را مون پنامه نامه پی جون جوڑی گی لکه پانه ایڈیان جوڑی گی تا غلط کار دا خکار مده سبایه نیم کار غلط وشی یوه مسئولیت بی ایچا پا غاره یه مون پا غاره همون خو ادی خلکو تا دالا ایدهیت پکی که بیا ایدهیت نوی که مون تا یو نیم کار غلط دی پیو کیم ده جوا تا فتا لگی اینا زای سم لگا سم لگا سم لگا ده جوا تا فتا لگی چی یا نه با خان داسې کار کوي نه بارن جان نه ټول مینهوال ټول ملګري ورونو دوستان باید په دې خبر وي چې بسم الله مجبور وعلیکم السلام قربان دېشم خوشحاله اوسې خدای دې مخه په کوه ابراهیم افغان وعلیکم السلام مننه خوشحاله اوسې وروره بارم جان آقا تیر شو نیسه نپکار نده کنه آقا جان تو رونو نزد دخواست کنم کنه اینی چی بس بارم جان پا نم دم را ایده جوڑی دی یو کس دلتا کابل کیوسی چه بارام جان سه شیر کردی نیوی بس اغا درک رالی دای شیر کردی نخواد تا تا دید کمی ندیوی بارام جان سر دیر امینی بارام جان دیر خوخ دی تا باشا بارام جان کابل کی کورانه دی اغی سر مالیم رست با دیر امینی ور سر داری دا خونا رو رشتی ایده استی ملوی پلانه دا سی دا دا سی دا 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 کم خکار بنوی نو زه ټول ورونو نه دا چې د چا شخصیت ته په سپک نظر کتل هغې نه سو استفاده نه ده پکار زه خو دا وایم یعنې ټول ملګری به انشاءالله دا به ما سره موافق وي ما سره به همغږي وي په دې نظر به وي چې یاره زه به غلطه نه وایم
زوز برام جان سکم برام جان زمان غرور دا ملگره می دا خسته و نرمند دا ما سر دی جون دا فن پا اوکی دیره مرستی کری نن چه زبخانی من و دی خدای برکت دا و دی برام جان برکت دا ما سر دی جون پا دی هندر پا اوکی دیره مرستی کری دا لکا اول شتارت که چه شروع که دی ما سر دیره مرستی کری دا ورست کم مهر سکری دی و زیده دیر منندویم بارم جان اوز خیلی تخلص مخی حاکم زای و سی زازای بارم جان کرو یو زازای بارم جان ندی هیچ چا دیگه نه غلط استفاده نده پکار ورونو کزا غلطون تاسوی جیرت پا غلط لگیه وروره هر څه چاته پکار ده چې یو خپله ځان شهرت پیدا کړي دا نه چې غلطې اډې جوړېږي عوامو ته یې رسوي په غلط هغه نه یې خپله یو څوک شه که نه خپله یو څوک ځان نه جوړ کړه چې یو شخص شي یو نامه پیدا کړي یو شهرت پیدا کړي دا نه چې ته بل څوک ای بل چا دې نامې نه غلط استفاده وکړي خدای ما که سبا دې یو څه غلط شیر کړل مشاعري خو دې ټوله زندګي تباه کړه که نه بیا چې دا عوام مهني زمونږ په پښتنو کښې چې دا عوام چې ته دا مطمئن کوې دا دا دې ته په ثبوت رسوې ته به تا به په ذهن کښې هم دا نه وي په خو خاطر کښې به دې هم نه وي چې په دې عوامو یې مانې که نه دا بیا ډېره غټه خبره ده زمونږ تاسو علاقو خلکو کښې هوښیار خلک خپل پوهېږي چې کوم تعلیم یافته دي هوښیار خلک دي هغه پوهېږي خو کوم چې ناپوهه بې تعلیمه خلک دي دا چې بیا ته کنې کوې که نه دا بیا ډېره غټه خبره ده دا لکه حضر ملګرو سره چې ګپ کښې وایم چې لکه چین ته توپ شړل دي نو اوس بارم جانه جس په اتریش کښې ده ځان نه هم نه ده خبر تقریبا چې کام یې وکړه ده په نامه به یو پنځه ویشت اډې جوړوي مرګ اوازای مینوالو دې مرګ اوازه یې خورا شوه چې بارم جان مړ ده ټولو منله تقریبا چې کام یې هم د دوو زرو درو زرو کسانو ته ما ویلي چې ما نه یې پوښتنه کړې چې دا واقعیت تر نن پورې هم کوي تېره شپه هم ما ته میسج راغلو چې هغه تا واقعیت ټلیفون راغلو وزیر وو چې بارم جان رښتیا مړ دی ته نه لا ده نه کېږي شکر ده ژوندی ده خوشحاله خپلو بچو سره زندګي تېروي دا ویته نجا هسې چا غلط بس کړی وو نه بېږم چې ټلیفون بې نه وي ته نه جګ بس په نه خبره بې زړه ته نه بادې بس دلته خو دغه خبرې هم شته که نه چې چا ته اوس یز جواب ور نه کوي بس هغه دي چې ویبي چې پدغه چې په کومه لیا کومه طریقه وي دا سړی توهینې وکړي که نه نو دای دنجې اتریش کښې ده خپلو بچو سره خوشحاله زندګي تېروي ښه خوشحاله ده خدای دې تل خوشحاله لري هر څوک د خدای خوشحاله لري خدای دې هېڅوک هم نه خفه کوي نو ملګرو دا حالونه دي نو دا نوخت کښې ځکه راځم چې په وختي چې راشي بیا دې ملګري ډېر په عذابوي خدای د دوی ښه لري ټول مینوال د خدای نه خفه کوي خدای د ټول سرلوړي او سرفراز لري وعلیکم السلام مسیجونه تېرېږي بس چې وی نه ګورم بښنه غواړم نو دا حالونه دي بس اوس د اوربند په تمه یو چې د اوربند به زمونږ په ملک کښې کله کېږي کوزې پښتونخوا خلک به یې دا هم خوشحاله شي چې زمونږ ملک جوړ شي چې لږ خو مونږ هم د امن او د هغه نه خوند غواړو
سکون او یو څو خو په خوشاله کې ژوند تیر کړو. نو دې به دې د سیمو دې د کو خلکو ته به ډېر فایده وي، خوند به والی، لږ به دې هنرمنده ازای نو لږ به دا به انشاءالله که ورغون غزنی فکتیکا که خدای دا ورباند وکړو. اسازای اریب زازی د ټولې علاقې به خلاص شي انشاءالله. لوګار اوسه، لوګار څومره شوقي خلک دي ټولو علاقو، بس خدای دا د ورباند وکړي، هغه هنرمندان به وګوري، خوشحالیانې به لاړ شي علاقو، سیمو ته به ډېر خوشحالیانې لاړ شي. حالا دې وکړي چې همداسې وشي. د یوې ښځې وي چې یوې ښځې کره مېلمانه ډېر تللي وو، دې دېګ وړوکی یخی وو که نه په کټوۍ وړه په یخی وه، نور ورته وایي چې هغه ده چې یوې ښځې بله هوښیاره ښځه وه، هغې ورته وایي چې که خپلې خېټې پوره وي په خوره وي مړه کړي، خو دېګ دې وړوکی په یخی ده، ځوانې پوره قسم ده که یم زه دا یم چې دمونږ لږ دی مونږ دغه ځورېدلی ملت او دا خلک چې لږ دې ژوند نه خوند وخلي. الله تعالی دې وکړي چې دا افغان دولت او د طالبانو تر منځ دا اوربند وشي، دا سوله راشي، خوند به وکړي. مقصد مې دا و چې د چا د نومې نه غلطه صحیح ده، اخیستل نه دي په کور هېڅ درد نه خوري. ازای تور نه ځې، سکول ته نه ځې. الله ازه زه هم ته ورکړه سکول ته. الله ځه صدف څه سکول ته الله ځه.